زموږ ټاپک دی مدر اف آل ډیزیز. ټیک ده. نن تاسو سره یو داسې بیماریو خبره کوم چې یاره د هغه د ټولو بیماریانو جړله ده او نن سبا خلکو ته دا مسله ډېره زیاته سیوا ده. ټیک ده. په هغې کې اولنی شی چې د بیماري زموږ سره کومه یوه ده هغه زموږ سره موټاپه ده، کومه اوبیسټي چې ده. ټیک ده. چې چا هم اوبیسټي سیوا یي نو زه به اوس مخکې ایکسپلین کوم چې کم کم ډیزیز به هغه ته چانسز وي او کم به داسې چې هغو ته به لګېدلي چې د هغې وجې څه دي. ټیک ده. نو موږ ته پکار دی چې موږ خپله اوبیسټي کمه کړو، مطلب وزن چې کم زموږ دی هغه موږ کم کړو. ټیک ده. پای کمې راولو. نارمل موږ وایو چې یاره چا هم وزن د 80 نه اباو کېږي. ټیک ده. نو هغه له پکار دی چې د دې نه سیوا کوي نه او د دې نه کم پکار دی. نو چې دې نه کم وي نو موږ وایو چې یاره دا داسې اوبیسټي نه ده او دا د ده د وجود دپاره نارمل خبره ده، خو د دې نه هم که کمي نو ډېره زیاته به ښایي. ښه ټیک ده. نو موږ وایو چې موټاپه به موږ څنګه کمو. ټیک ده. نو څو څیزونه دي دا چې موږ پرېږدو. اولنۍ خبره دا ده چې ډېر زیات خوراک نه دی، دا به موږ نه کوو. خوراک به موږ زیات کمو. ټیک ده. بل چې کوم شوګر دی، کوم چې موږ ایډیبل شوګر وایو، ټیک ده، د دې استعمال به نه کوو ځکه چې ایډیبل شوګر داسې دی چې د دې زموږ وجود ته څه ضرورت نشته. موږ چې کوم خوراک کوو ملک دي یا ویجیټیبلز دي، روټۍ خورو یا څه، هغه زموږ باډي پوره کوي. اوس موږ وایو چې دا ایډیبل فوډ داسې لکه شوګر دي څه. ټیک ده. موږ شربت کوو هغې کې موږ چیني ور اچوو، چیس کوو هغې ته چیني ور اچوو. ټیک ده. نور داسې خواږه کوو مطلب کوکاکولا شو یا داسې نور کاربونیټډ ډرینکس دي. کاربونیټډ ډرینکس کې کم از کم په یو نیم لیټر کې نیم ګیلاس یا یو پیاله شو دومره په دې کې دي شوګر وي، ایډډ شوګر وي. نو دغه شوګر زموږ باډي ته څه ضرورت نشته دی. ټیک ده. زموږ باډي ته څه نیډ یا هغه څه فنکشن وکړي نو دې ته بالکل ضرورت نشته. ټیک ده. نو دغه څیزونه چې دي دا به موږ بالکل پرېږدو. ټیک ده. مثلا موږ وایو یو کس دی، ټیک ده، هغه ته د دې چانسز څه کېدای شي که هغه 80 اباو دی، هغه شوګر استعمالوي او د هغه اوبیسټي ده لکه تاسو په دې پکچر کې وینئ چې دومره د هغه اوبیسټي. اولنی ریسرچ په دې باندې شوي دي. ټیک ده. ریسرچ په بیس باندې خبره کوو چې ریسرچ په دې باندې شوي دي چې کم کم ډیزیز به دې لګوي، مطلب کم کم کاز یې ستا ته جوړولی شي. اولنی ټایپ 2 ډایبټیز چې څومره هم خلکو ته دي دا د اوبیسټي د وجې نه زیات تر دی. چا وزن چې هم سیوا دی نو هغه ته به اوبیسټي وي. ټیک ده. بل خلکو ته بی پي دی، هر سړي ته نن سبا بلډ پرشر دی. ټیک ده. نو دا ولې دی های بی پي د دې ولې راځي؟ ځکه راځي چې دې کې اوبیسټي ده. ټیک ده. په 3 نمبر باندې موږ وایو هارټ اټیک نن سبا ډېر زیات چانسز سیوا ډېر زیات ډیت کېږي د دې د وجې نه. ټیک ده. دا د څه د وجې نه کېږي؟ د دې اوبیسټي د وجې نه کېږي. ټیک ده. بل پالج چې موږ وایو سټروک چې ورته کم کېږي، خلکو ته ډېر زیات پالج نن سبا کېږي. ټیک ده. د هغې کاز څه دی؟ اوبیسټي ده. ټیک ده. داسې نور ډېر شی بلا دي، میټابولیک سنډروم دی، فیټي لیور دی، سم کینسر دی، بریتینګ پرابلمز دي. ټیک ده. مطلب څوک غټي نو په لاره چې لږ ورته لاړ شي نو هغه ته ساه لنډ کېږي. اسټیوارترایټس د جوړونو مرض یې ورته ولې چې وزن یې سیوا وي د هغې د وجې نه پښپو یې ډېر زیات دردونه وي، لاسو خپې ډېر زیات دردونه کوي. ټیک ده. نو د هغې دپاره ډفرنټ میډیسن استعمالوي، یو څه بل څه کوي خو ښه کېږي نه. د هغې مین کاز چې دی هغه اوبیسټي ده، مطلب وزن کمول دي. ټیک ده. بل ده په چا کې فیټس ډېر زیات سیوا وي که چېرته الټراساونډ څه وکړي نو فیټي لیور دی. ټیک ده. په فیمیل کې دا مسله ډېره کامن ده. ټیک ده. د هغو الټراساونډ ډېر زیات کېږي نو د هغې د وجې نه د هغو فیټي لیور ډېر زیات راځي. ټیک ده. لکه زه تاسو ته ووایم دا خو ما یو څو تاسو ته ډیزیز وي چې دا کاز کوي، خو په ریسرچ په بیس باندې 200 اباو ډیزیز چې دي هغه د اوبیسټي د وجې نه کاز کېږي. مطلب 200 مرضونه داسې دي چې د چا وزن هم غټي نو هغې ته به دا بیماریانې خامخا لګي. ټیک ده. دا خو ټول د موټاپې نقصان شو. ټیک ده. اوس موږ راځو شوګر طرف ته. ټیک ده. چې شوګر به تا ته څه نقصان کوي؟ شوګر چې کوم ایډیبل شوګر دی ما تاسو ته مخکې نه ایکسپلین کړه چې ایډیبل شوګر زموږ سره څه دي. ټیک ده. چې کوم په خوراک کې ورچوو، چای کې استعمالوو، په بوتلو کې استعمالوو، په شربتونو کې استعمالوو، یا څه کوره جوس وکړو هغې کې استعمالوو چیني، دا ټول چې دي دا زموږ سره ایډیبل شوګر دی. ټیک ده. باډي ته د دې هېڅ قسم ضرورت نشته دی. دا زموږ ملک دي، کوم ویجیټیبلز دي یا نور داسې خوراک موږ کوو هغې نه موږ ته دا پوره کېږي. ټیک ده. او دا چیني چې کوم موږ استعمالوو دا خلک په دې یو اډکشن باندې راغوښتي دي، اډکټ دي، لکه څنګه چې سیګرټ سموکرز دي یا نور داسې سموکرز دي هغه د یو څیز اډکټ شوي یا د ګولو اډکټ شوي. ټیک ده. نو دا چای والا دا چینی چې کومه اډ کوي یا شربتونه والا چینی چې اډ کوي داسې یو اډکشن دی. د دې باډي ته څه ضرورت نشته چې یاره موږ وایو د دې دا ضرورت دی چې یاره دې دپاره دې خاص فنکشن کوي موږ د دې دپاره دا هیوي استعمالوو. نو فایدې یې دومره نشته او نقصانونه یې ډېر زیات سیوا دي. ټیک ده. که چینی هم په باډي کې سیوا او ته بار بار استعمالوي نو دې سره به دې هم بي پي های کېږي، هر ټایم به بلډ پرشر های وي، ډایبټیز به وي. ټیک ده. دا څومره خلک چې دي چې هغه چیني ډېر زیات استعمال کوي نو بیمار هم ډېر زیات هغه وي
په ډاکټرانو باندې هم ډېر زیات هغه ګرځي ټیک ده د بي پي مسلې به ورته راځي ټیک ده د سټروک مسلې فالج به دا مسلې به ورته راځي هارت اټیک به ورته کېږي د هارت اټیک چانسز کلی راځي نه خو چانسز ورته ډېر زیات سی وایي ټیک ده فیټي لیور یې ورسره نو کم خلک چې هم وایي چې یاره موږ بیماري نه ځان بچ کړو نو اولنۍ خبره دا ده چې ورزش دې کوي ریګولر اکسرسایز دې کوي خوراک دې کم استعمالوي کم فیټس والا څیزونه دي دې کم استعمالوي کم شوګر دي هغه دې کم استعمالوي ټیک ده څومره هم خواږه څیزونه چې دا بالکل سټاپ کړي نو د هغې د وجې نه به دغه اوبیسټي هم کمه شي او دی به د دې دونه بیماریانو نه هم بچ شي ټیک ده